السلام علیکم ملګرو څنګه یو امید ده چې خبرې برابر به یو که تاسو چیرې غواړو چې موږ به د فیسبوک نه ویډیو څنګه ډاونلوډ کوو نو راځو موږ راځو د ویډیو طرف ته چې موږ د فیسبوک نه ویډیو څنګه ډاونلوډ کوو لاړ بسو خپل فیسبوک ته کله مو فیسبوک کلاو کو دا شانې ویډیو به راځي بس کلیک ته ورکړه کلاو دې کړه داسې پرمانې اوس که تاسو داسې شیر وي څه قسم ویډیو وي تاسې خوښه شوه کله مو خوښه شوه لاړ به سو دلې ده تیر نشان چې ده دی باندې به کلیک وکړو چې کله مو کلیک به وکړو داسې به لاړ شئ دا ته به لیکلي کاپي لینک د لاندې کاپي لینک لیکلی کله به دی باندې کلیک وکړو دا به ووایو دا به کاپي شي بیا به لاړ شو بیک پس او فیسبوک نه به ووځې لاړ به سې سکرین ته اوس پتا موبایل چې به سنیپ ټی وي که په موبایل چې دې نه وي لاړ به سې پلی سټور ته پلی سټور نه بیا ډاونلوډ ما نیټ کمزوری د کار نه کوي وګرو دا دې کله ډاونلوډ کوو کلاو دې کوو سنیپ ټی کله مو سنیپ ټی کلاو کوو دلته به پاس دلته سرچ وکړو دا سرچ کړو دې باندې به ګوته ونیسو داسې څنګه ګوته ونیسو دلته به کلیک کړی هلته دې کاپي کړی وه لینک دلته به پسې پیسټ کله دې پیسټ کو دا ته به دا سرچ نشان وای کیبورډ چې دی وای سرچ او کوې پاس جوړ دا کله ته وای دا سرچ نشان به وای ما نیټ کمزور دی نیټ کار نه کوي اوس دا وګورو ملګرو دا ویډیو راغله چې موږ کومه فاشه سره شیر وو دا وګورو اوس دا لاندې چې زیړ نشان چې لیکلی ډاونلوډ دا ډاونلوډ باندې به کلیک وکړو ډاونلوډ به دا ملګرو ما نیټ کار نه کوي نیټ کمزوری دی امید ده چې ویډیو به خوښه شوي که ویډیو مو خوښه شوه نو پلیز تاسو لایک وکړو شیر کړو که نه وي یو چینل تاسو سبسکرایب کړو